د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي په دولتي روغتونونو کې ناروغانو ته د اړتیا وړ 80% درمل وړیا ویشل کیږي. په دغه روغتونونو کې ناروغان هم د درملو د خدماتو له وړاندې کولو خوښ دي. د کابل ښار په اندرا ګاندي، جمهوریت، انتوني او ملالۍ زیږنتون روغتونونو کې د خدمتونو له ښه والي په تېره بیا د درملو د ویش له بهیر خوښ دي. د کابل ښار اوسیدونکی زبی الله چې ورور یې عملیات شوی او په جمهوریت روغتون کې بستر دی وایي: والا تقریبا اگه براتون بگیم خب 80% یا 70% دوا از اینجا ما گرفتیم، یک 30% یا 20% چیزایی که جزوی فاز مثال اینجا نیست، با وجود که سیروم و سرنج و چیزا در مخاط بخش پیش دکتر صاحبا در بالاست دیگه کونا در اینجا داده نمیشه اما اینجا میباشن دیگه، یک 20% فکر کنم از بیرو دوا خریدیم. دخترکم مدت دو ماه میشه که سلفه داشت، اینجا آوردمش دکترها برش معاینه دادن به حساب تبرکلوز، اکسری شرفتم گرفتم، باز بعد از اون نقصه دادن اینی دوا را برم دادن. فقط دیگه 1.5% از بیرون میخرم خریداری، دیگه از خود شفاخانه برم دادن. دکترایش کلان دمو هر وقتی که دواش نوشته باشه اون وقت میاد سلون پیشکاری نان غذا هر چیزی که لازمه میارم میرسنم، هیچ چیز کم بود نداری. د کابل ښار په اندرا ګاندي، جمهوریت او انتوني روغتونونو کې د درملو د ویش بهیر په تړاو د یادو درملتونونو د ویش په اړه د یادو روغتونونو فارماسیستان وایي: تقریبا ما روزانه 500 نسخه را رجستر میکنیم و تقریبا 160 دواش نداشته باشیم، 500 مریض دوا میگیره، زیادتر از زیادتر از فرق میکنه. تو نسخه که زنیم نسخه ما تقریبا 5 قلم است، 5 قلمش موجود داریم، تو نسخه است که دو قلم است، یک قلمش نداریم. قبلا هم چیزی که به دسترس فارماسی شفاخانه جمهوریت قرار می گرفت یک مقدار اندک بود، در حدود یک 40% 30% می شد با کمک مالی موسسه سیارسی دوای شفاخانه جمهوریت نیازمندی دوای مریضان مرفوع گردیده. تر دې مهاله چې سیارسی دا روغتونن نیولی دی کوم بل ډونر یا کوم بل موسسه زموږ سره کومک نه ده کړی، یا وای سي ار سي د موږ سره همکاري او زموږ سره د دوا او بخش کې کومک کوي. داخل د بستر مریضان دي چې هغو ته موږ تقریبا 95% دوا ورکوو، یو یا دو قلمه کله بازار واخلي نور ټول دوا موږ په وړیا توګه ورکوو. د بستر مریضانو ته او پی ډي مریضانو ته تر 50% پورې اوس ورکوو. دلته بیا زموږ مریضان کټګوري لري، و خاطر دې چې دا انتانی امراض دي، انتانی امراض کې پرده موږ زیړي مریضانو ته سل په سلو کې دوا ورکوو. احسالاتو کې هغه مریضان چې په اوبیډي هم راځي موږ ورته سل فیصد دوا ورکوو، ولې ځینې یو تعداد مریضان دي چې موږ غونه کافي دوا بیا په اوبیډي کې ورته نه لرو، نو تقریبا 80% پورې موږ دلته دوا دغو مریضانو ته ورکوو. ولې هغه مریضان چې پرځان تبرکلوز دي، هغه مریضان چې زیړی لري، انتی وایرل دواګانې دي چې هغه ډېرې قیمتي دواګانې دي او مریض یې اخیستی نسي، هغه ته موږ مخصوص کارتونه لرو، میاس په میاس راځي خپله دوا اخلي او په ټوله سطح د افغانستان په سطح باندې راځي، دلته خپله دوا اخلي، له ولایاتو نه هم دلته راځي، ریپر کیږي او مریض خپله دوا د یوې میاسې دپاره اخلي، بله میاس بیا راځي خپله دوا وړي. خو په ورته مهال شرافت زمان زیاتوي چې خوشبختانه اوس مهال موږ سره په مرکز یا ولایاتو کې بستر ناروغان دي، د هغوی ټولو لپاره درمل رسیږي. اکثریت زموږ چې کوم یو په ساحاتو کې په اطراف کلینیکونه دي، مخکې به په روغتونونو کې یا په روغتي مراکزو کې درمل نه ورکول کېدل، اوس الحمدلله اکثریت ناروغان ته زموږ په 80% څخه پورته ناروغان ته زموږ درمل ورکول کېږي. شرافت زمان زیاته کړه: موږ هڅه کوو چې داخل د هیواد کې چې کوم د درملو شرکتونه دي، داخلي تولیدات دي، له هغې څخه ګټه واخیستل شي. دلته یو داسې ده چې تطبیق کوونکي مؤسسات دي چې هغوی ته پروژکټ ورکول کېږي، د سیمې او د روغتیایي مراکزو چې په هغه کې هغوی تطبیق کوونکي وي. د دې تر څنګه اکثریت درمل چې دي موږ کوشش کوو چې داخل د هیواد چې کومې زموږ خپل داخلي فابریکې دي، خپل تولید ده، د هغه څخه استفاده وشي، د هغه څخه وروسته کله چې په داخل کې د کومو درملو یا د کومې دوا موږ ضرورت نشي پوره کولی، د فکټریانې فابریکې دي، هغه څخه وروسته موږ بیا د بهر څخه درمل افغانستان ته راوړو. شرافت زمان زیاته کړه: اکثره چې په اطرافو کلینیکونه دي، مخکې به په روغتیایي مراکزو کې درمل نه ورکول کېده، اوس الحمدلله له 80% پورته زموږ ناروغانو ته درمل ورکول کېږي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.